چې کوم د منګ دا غلا سرپې دا شلو په چې کوم د اغه ټیک ټاک رو لور کو اغه به غرت لور کو چې په منګ ته کمیس پرتو ګو باسي منګ ته چې کوم د پخپل جسمونه خي کاغه جنکې دی کاله کاندي اچ خپکه کومې لو نه منګ نشو ملاوي د سوري تا نه قربان نه دروټې څه خبره نه د چيو مړه منګ نشو ملاوي د من ته اجازه نيزه سي دروغ نه دل ته غپ لګو ټیک زنن اغه ټیک ټاک کرو ته کم چې سوال ولا ټیک ټاک کردې کم چې ګپټن کوي ز اخل کو تنوي ما چې داخلك پرېګل دي خلکو نه وړي راشه نن نتج کم خل خیمه د غوسه امدادو کوي اخل کو پېژن چې به داخلك کوي خر کوي سعودي چې کم د زما واست پدې پدې لس روپې شل روپې باندې کم دې دغه ژوندۍ تیري ا چې کم د منګ دغه لس روپې دغه شل روپې چې کم دې اغه ټیک ټاک کرو لور کو اغه به غرت لور کو چې به منګ ته کمیس پرتو ګو باسي منګ ته چې کم دې په خپل جسمونه خي کاغه جنکې دي کاله کاندي ا چې کم د منګ اخر کو لور کو نو غزه منګ نه دې جان ګټه ده نه دغه جان ګټه ده راځین در سره کار کوم چې دغه زمنګ یو خوګ درون رور تاسو به خپې چې د مردان ګجر ګړ سره تعلق ساتي ایا شجر اغه هر کال چې کم د پرمزان مبارک کې دا اغه غریب دا غ مسکینو دا غ کندو دا غ بیوسو چې کم دی دا غ پډیم کېږي هغه ته چې کم دی غل شلو په راضی بالکل چې کم د 700 کې 1 روپۍ کې 700 شلو په کې 700 2 روپۍ کې 700 یو حلالي اب الحمدلله چې کم د 700 بالکل دی آیا شجر ته ورس یو دغه آیا شجر به چې کم د 700 په وجه او 700 د هلپ په وجه کم دی دا ش الحمدلله په دغه غریبانو په دغه مسکینانو دوی له بچ کم د په د اختر د پر چې کم د کپڑے جوړې جامې دا په لازمی اخلي نو څومره کې ملګرو زما د اهم پیغام اخر کو ته ورسې کم چې د سعودي عرب مسافر دي د یورپ مسافر دي د سعودي مسافر دي د دوبۍ مسافر دي دا غوې د پر ز بار بار خبر کوم چې به د اخر کو نه وړي کم خلک چې کم دي یو گیفتنګ ویرو لکه یو دوه ګلونه یو درې ګلونه اخر کو ته چې موږ د غروپي ورلېګو اخر کو حیرت غواړي نو هغه چې کوم د غړي جل خیرات والا هغه خلکو نه چې کوم نیواړي پر رمضان مبارک چې کوم د راځي موږ دغه مسافرو او دغه چې کوم د موږ ځوانان دغه ل شلوپي دغه خیراتونه چې کوم د موږ دغه خلکو سره چې کوم نه شریک کو چې زمنګ یو یو روپي حقدار ته ورورسي زمنګ یو روپي چې کوم د اغه ماشوم ته ورسي کوم ماشوم چې کوم د نن خپي ابل دي من اغه ماشوم ته چې دغه کپڑے نشته دي من اغه تورسري تورسو چې دغه د ماخان د پره د یو رزق چې کم دی یو نوړی رزق درک نه لګي من اغه خلکو سره چې کم دی نن ودری ګرازي د خلک چې کم دی من ته په یو ګب باندې په یو ګل باندې کم دی کمیس پرتو ګباسي دا من وکتل کنه چې دغه بغیر د خلک دغه زمنګ دغه جنکی دی او کدغه لکان دی نو زمنګ د پاره چې کم دی په یو ګل د پاره من کم اس کم د خلکو ته په زرګونو په لکونو کې نو من ګپټنګونه کو په دی وچ اوس په من ته د جنې پرتو کو باسي اوس په من ته د کمی سو باسي نن که زما د الفاظ د سجبه غون ته کې دن ز په دی وجه مچ زمانه نزړو در شو ایا شجر چې کم دی په دی ویډیو کې و جړل ما خپل ځان چې کم دی جړ جړ بالکل ایا شجر ته چې کم دی د غریبانو د مسکران سوالار زکه چې دا دغه جړاګانی نه دی دا هغه جړاګان ته چا په مخ کې جړل نه شي خپګان وشي چې ته پر دې یو ماشوم چې کوم نه خپل غېګ تر نږدې کې یو تور سر چې کوم نه غېګ تر نږدې کې د یو ماشوم چې کوم نه د ټیم روټي بندوبست وکړي د یو ماشوم چې کوم نه جامو بندوبست وکړي چې کوم د اخر دا ماشوم و چې اخر به ځاخر کوم اسو دغه چې کوم نه کو سکول کې ورته و چې تابا څنګه چې کپړې جامې به سوک اخلي وې زما مور چې کله سر سایه راشي بیا به ځاله خپل مشران خبره کوي غژنې خبرې کوي چې اختر تیر شي نکرې په دیوالو ته په چې اختر تیر شي سر ځای ولر شي بیا بچ کم دغه تور سری دغه کونډه دغه رنده بچ کم به د ماشوم لسکي کپڑے باخلي جامې باخلي اج کم ما سر سایا تا زموست سره ته کم دغه کونډه ناست ده دغه مازور ناست ده دغه یتیم ناست ده اج کم د منګه د خلکو نه وړو د تک ټیک ټاکرو نه چې کم نه وړو ځکه چې دې کمیس پرتګ منګ ته وباسي په دغه یو ډالر باندې په دغه روپو باندې کم ده دغه پیسې را چې کم نه ما وتورته ناسي چې دغه لس روپۍ دغه شل روپۍ دغه لس ریال دغه زر روپۍ دا چې کم ده منګه سو چل کو دې کسته په وړو کو چې خپل حقدار آیا ورورسي ملګرو کو ویډیو سمره خوښ شي لازمي شرکت دې لپاره جن لګیم ځکه چې دا اهم غوند پیغام شریکم لمبر ته پاسکین خکاری ومدته چې کم ده رابطه ساتي په خپل او کم کس چې ورته کله 100 روپۍ غلې گئی که 100 روپۍ لګي بالکل چې کم د رسیدونه ورسره خامخا دا کوم سکرین شاټ ورته لګي چې آیا شجر بھائی ما تا ته چې کم نن د 100 روپۍ درو لګي ما تا ته چې کم د 100 روپۍ درو لګي ما تا ته چې کم د لس ریال ولې گل په لس لس ریال چې کم د ډیر غټ سر ته جوړیږي پاکستان کې ډیر روپۍ ته جوړیږي د لس شلو نه آ چې کم نن په زما د یو مازور بچی زما د یو مازور لور زما د یو مازوم کس دغه په چې کم د نن پالنه کیږي په دی وجه کیږي چې هغه یتیم
آقا چه کم نه از ماست لس روپوت ناسته دی ماست چه کم نه لس روپوت ناسته چه کم نه منگ داغ لس روپوی سرچر کو منگ دی دا پارناسی چه منگ بداغ گپتر تورلو آم منگ بچه کم نه گپتر مورتا کو منگ بداغ خالق تورلو چه منگ تپیک میس پرتو گوباسی مالگور زمادی را پار چه کم نه دا آخر پیغام نه چه بی سوم رکی گرایزی میشیری کی رازی چه نن اگر در رمضان مبارک داغ زبرگ میاشتا چه خپل خیرات زکات چه کم ده امدی پندن که جمع کو زکات چه داغ داغربانانو دایت ایمانانو داغ کندو دا پار چه کم ده بالکل داغ خالق چه کم ده ورسر ولا دی ٹھیک تر کہ میڈیا استعمال ہے میڈیا ار یو منگو کتے کم دے بالکل دا خپل حق دار تے کم دے ار یو یو روپے دا ورسے تا سے بیٹر سوشل میڈیا پلا رڑ خپے جنے چ خپل استعمال کئی خپل پیغام خپل کول ور کئی سد وقت کم دے پتر دا یو شیز ډیر زیات خلاف اغه आवाज میچت کړو بالکل زور سره سنگ پسنگ ولاړ مرازی رونو چودری ګل سره بالکل کم ده کسوک تی سره پیسې ور لګل غواړي بالکل ما سره کدی ځکه سوکی ارزه یو لس شل په ور لګم ما سره بالکل رابطو کې ستاسو اغله شل په بجګم دلته جمع کوم کدا غنه چې کم ده سلی ریال جوړ شو بل شل ر لګي بل دې شبل اجازه دوم نه شم لګل لس لس شل نم چې کم ده الحمدلله سره جوړیږي بالکل اغه ما ته را لګل شي کسوک چې کم ده ډیر لګي بالکل چې کم ده لمبر ته ما خپل اکاونټ ورته لګي اغه ته بالکل تاسو کم ده یو روپۍ ور لګل شي اورس پکې مچ کم ده ستاسو 10 روپے بچ کم نے بالکل داکت ذمہ واری.